بسم الله الرحمن الرحیم بند کله کا موبایل بس اوکے جی کم ټو فایند اینڈ سلیکټ صحیح شو فایند موږ ورډ کې ویلو که یادم شي کله چې موږ یو لغات فایند کوو نو دې لپاره یو لغات تلاش کوو د دې لپاره موږ یوز کوو سو فایند کمانډ لکه ما ولیکو چې نیم او په نیم کې می پوسټ او پوسټ پسې مې ولیکله سیلری معاش صحیح ده لکه ما یو نوم ولیکو چې علي دی بل موږ سره عماد بل عادل ټیک شو بلم علي لیکما او بل کمال وغیرہ وغیرہ صحیح شو راله ما ډاکټر واخلئ لغات بغلط نه لیکئ ښه بیا پکې به ته مشکلي انجینیر او بل پکې کلرک او بل پکې ټیچر او بلم ټیچر او بس دی نه بس معاش دا اوکې دا معاش زه غواړم په دې کې مونږ سرچینګ کوو څه کوو مونږ سرچینګ کوو تلاش کول کوو چې څه مونږ غواړو هغه پکې مونږ تلاش کوو دا کنټرول کوه او دې نه پس یو بارډر ول ورکړئ یو کیسه رنګ مونږ ول ورکوئ بدل صحیح شو ښه زه دلته ولاړ یم زه ته چې فایند راځو په فایند باندې کلیک کوم فایند وی وټ فایند څه پکار دی زه ته چې کوم ځای کې لیکل شوي علي نوم به دا راله تلاش کړو فایند دا وګوره یو دا دی او بل دا دی کلیر شي دې پورې نو ته چې کوم مثلا ا سره له تلاش کا ا نو ګوره یو دې کې ا چرته دی دې کې دی په تقریبا هو ا خو به هر ځای کې به موجود وي صحیح شو نو چې کوم یو لغات تاسو ته پکار وي ما ورکړو ته چې عماد علي چې کوم دی کې عماد لیکل شوی هغه راته وښایه نو ګوره بس وي دغه یو دی بل نشته دی کلیر به دې پورې یا تاسو یو نوم ورکړئ لکه علي نوم یې ورکړو او دې یو پر فایند نیکسټ کوم ته چې فایند آل په یو ځل راته څه کا وایي دې کې علي دې کې تاسو سره موجود choose cell found مطلب دا د انفارمیشن د درکې او چې په دوه سیلونو کې چې کوم دی عادلي متصل موجود دی ښکاري کنه لکه انفارمیشن دې درکې واپس تاسو کوم چیک کلوز سو سمپل یاد وې دې پوره بیا هم پدې کې چې کوم دی مو سره خدا آپشن به وګوري په خپل باندې صحیح نه آپشن ښکاري کنه آپشن به په خپل باندې وګوري چې within sheet لکه دا کار کوي زه ته یو نظر راوړم کنټرول سی د دې راشم د شیټ 2 ته او دلته پیسټ کما صحیح شو بیا راځم شیټ 3 ته او دلته پیسټ کما اوس تاسو ګوري دا زموږ شیټ 1 دی دا شیټ 2 دی دا شیټ 3 دی کلیر ښکاري کنه تاسو ته اوس راځم په دې شیټ 1 کې ولاړم صحیح شو اوکې او زه ته چې دلته ما تاسو کا علي نو ما ته فایند کا ٹھیک شو نو ګور دلته within sheet په دې شیټ کې دنه نو تاسو یو علي دا دی او بل دا دی وې دا دی او دا دی بس نور د تمخ کې نه دی زه ته چې نه په شیټ کې نه within sheet نه په وربوک کې دنه تاسو ما ویلو چې د کمبینیشن اف شیټ از کارډ وربوک یا دا شیټونه چې رايو ځکه یا د ایکسل فایل ته موږ سوایو وربوک کنه زه ته چې په دې وربوک کې چې هر ځای کې ما سره شیټ وي دا یو وربوک دی کنه دی زه راځم فایند نیکسټ نو ګوره دویم شیټ ته وخت یو دا دی بیا چې څنګه کلیک کوم نو دریم شیټ ته واوړي دا دی او دا دی نو دا شان ګوره شیټ 1 شیټ 2 نو تاسو کولی شئ چې څو کې تاسو لا سرچینګو کې صرف په دې شیټ کې دنه او کنه ټول وربوک کې کلیر وای کنه نور تاسو هوم ورک شو خو هم ده کنه لکه بای رو دي سرچینګو کې بای کالم دیو کې چې کم تاسو خوښ وي تاسو کولی شئ میچ کیس وغیرہ تاسو کولی شئ فارمیټ ته وګورئ یو نظر فارمیټ زه ته ما دا وګورئ تاسو ما دلته یو فارمیټ ورکو یا دې کې تاسو دا فارمیټ چینج کړئ لکه ان کیس دې زه د ټیکسټ ته کلر ورکوم دلته مې نوم ورکو سو دې ته مې ریډ کلر ورکو دې ته مې ریډ کلر ورکو او زرانه مدل ته مې ریډ کلر ورکو زه په زه ما ریډ کلر ورکو دا ښکاری کنه خاجي اوس وختار شي دا ښکاری اوس ریډ کلر ښکاری اوس خبر حال زدا سی واخلم ٹھیک شم زه راځم زه ته چې ما ته فایند کا فارمیټ کوم یو فارمیټ کچري مثلا لارج شو چرته فونټ تا زه ته کچري د ټیکسټ کلر ویسا ریډ دنه پاس اوکے کما دا وګوره زه ته چې فایند نیکسټ مایکروسافټ cannot find the data you are searching for دلته دې دغه لیکلې ده کنه علي لیکلې ده صحیح ده زه ته چې څو کما ته فایند کا نو ګوره یو دا دی بیا دا دی به نمونه ته نه بس فارمیټس ته موږ څه کوي ګوري اوس یاد وي فارمیټ مطلب رنگ دی بچ هر څنګه ورکه یو کم لغات لبي یو خاص لغاتونه وي تاسو به کولای شئ دې نه استفاده وکړئ ځان له دا نه دا فارمیټ نه ځان له نو چې هر څنګه فارمیټ وي کلیر وای دا ګوره بیا د اساس فارمیټس دی نمبر کې غواړي او کلاین کې غواړي کچري د یو ټیکس الاین وي دسي
یا فونټ کلر وي داسې یا بارډر ول داسې ورکړی وي یا د فیل کلر داسې وي وغیره وغیره تاسو بیا د دې نه استفاده کولی شئ اسان دی که نه بل موږ سره دی ریپلیس به تاسو وکړئ خو همدا هماغه څیز دی ښه بل موږ سره دی ګوټو هم هماغه خبره ده زه ته یم چېرې لاړ شه چېرته په دې کې تاسو څه ګورئ ګوټو ته لږ یو نظر وکړئ زه راځم دې ځای کې ما یو کمنټ پاس کړ insert comment زه ته یم چې he is a good doctor داسې یو کمنټ پاس کړ ټیک شو کمنټ ما دلته لګېدلی دی زه راځم ان کیس هلته مونږ هوم ته راځو په هوم کې زه ته یم چې ګوټو لاړ شه سپیشل ته لاړ شم زه ته یم چې کوم ځای کې کمنټ لګېدلی بس هغې ته ځان ورسوه دې نه پس اوکې کړم دا وګوره کوم ځای کې چې کمنټ وي هغې ته به څه کوئ ځان به رسوي بل موږ سره دی ګوټو کې دنیا سپیشل ته راشئ بل موږ سره دی کانسټنټ یا ساتي د فارمولې نه بغیر چې کوم ویلیو دي هغه موږ ته کانسټنټ حسابېږي د فارمولې نه بغیر چې کومه ویلیو ده هغې ته موږ کانسټنټ ویلی شو زه ته یم چې کانسټنټ ده اوکې کړم نو دا بیا ټولو ته ځان رسوي ښکاري که نه ګوره زه راځم دلته یو فارموله اپلای کوم دلته راشئ دا موږ ویلي وو اټو سم او دې نه پس اوکې کړم سکې لکه یاره خو بس کله چې تاسو که خیري چې کله تاسو د موبایل استعمال بند کړ په هغه ورځ به که خیري تاسو ایټم بم جوړول حقیقت خبره ته کوم بالکل دلته به په دغه کې چې هر څنګه وي که جومات کې په مونځ ولاړې مونځ به ماتئ خو موبایل به ریسیو کوئ به دا هم ټیک ده ښه دلته وګورئ زه راځم زه ورته یم چې ګوټو که چېرې یو ځای باندې فارموله اپلای شوې وي فارمولا بیا ټیکسټ او لاجیکل او ایرر دا بیا فارمولې بیا موږ وروسته وایو برحال زه سمپل دا کلیک کړم نو تاسو ګورئ کوم ځای باندې چې فارموله لګېدلې هغه ځای به درته څه هغې ته ځان رسوئ بس نور پکې بیا دومره دغه نشته بل موږ سره دی ګوټو سپیشل امقه خبره ده صحیح ده زه ته یم چې کوم ځای کې بلینک ایریا وي هغې ته ځان ورسوه کرنټ ریجن ته ارې ته آبجیکټ ته لاست سیل ته ځان ورسوه یا مثلا دا کنډیشنل فارمیټ ډیټا ویلیډیشن دا ټولې خبرې ته زه انشاءالله په دې کې په سپیشل کې ډسکس کوم نو دا به ستاسو بیا کلیر شي صحیح ده که نه اوس مونږ صرف د ګوټو کمانډ د وجې دا نور بیا نشو ایکسپلین کولی بیا پوره ټایم اخلي فارمولا زه ته یم چې کوم ځای کې فارموله لګېدلي هماغه خبرې دوباره ریپیټ کړي زه ته یم چې کوم ځای کې فارموله ده هغې ته ځان ورسوه پوره فارموله سلیکټ کوي که نه زه ته یم چې نه کوم ځای کې چې کوم دی کمنټ لګېدلی کمنټ راته لاړ شه فایند یې کا او کوم ځای کې چې کنډیشنل فارمیټ لګېدلی وي کنډیشنل فارمیټ مطلب دا دی په دې ځای باندې زه راشم او په دې د یو کنډیشن ولګوم دا زموږ هغه کنډیشن ځای دی که نه ګریټر دین او دې نه پس زه ته یم چې لس د یو نه واله که د یو نه غټ وي اوکې کوم کلیر اوس دا ځای تاسو وګورئ دا ځای ما نه دی سلیکټ کړی زما کرسر یا زما پوینټر دلته ولاړ دی زه یم چې کوم ځای باندې کنډیشنل فارمیټینګ اپلای وي هغه راته سلیکټ کړه نو ډایرکټ به هغې ته څه کوي ځان رسوي یاد به که نه فایند اینډ سلیکټ بوت آر سیم کانسټنټ ویلیو تاسو ته مو ویلي چې د فارمولې نه بغیر چې کومه ویلیو وي هغې ته موږ کانسټنټ ویلیو ویلی شي صحیح ده ډیټا ویلیډیشن دا یو خاص قسم رولز دي موږ به دلته وایو په ډیټا کې دلته موږ سره دی ډیټا ویلیډیشن صحیح ده لکه مثلا زه داسې زه راځم شیټ 3 ته راړم یا شیټ 4 مې واغېستو صحیح شو دلته زه یو نوم ورکوم ډیټا ویلیډیشن دا ټول څیزونه لکه دلته اوس خو ویلیډیشن داسې مې ورکوم صحیح شو لکه یاد ساتئ دا دلته چې کوم سره په هوم کې دا فایند اینډ سرچ نو دا فایند اینډ سرچ خو داسې نه دی چې هر ځای کې به بیل بیل جوړولی چې دې ځای کې به دا پکارېږي نه یو یې جوړ کړی د هر څه دپاره استعمالولی شي خو کله چې دا ټول کمانډونه ته ووایې نو علي به بیا په دې باندې ته نور هم کلیر شي ستا کنسپټ زه راځم په دې ځای مې یو ویلیډیشن ولګو ډیټا ته لاړ شم او په ډیټا کې زه ته یم چې یاره په دې باندې څه ویلیډیشن رولز اپلای کړه مثلا څه هول نمبر زه ته یم که چېرې په دې ځای کې مونږ انټري کوو د یو نه واله تر سلو پورې نو هغه اخله او نور مه اخله دا بیا مونږ وروسته وایو اوکې کوه اوس په دې ځای کې چې کوم دی زه راځم یو انټر کوم او سل انټر کوم اخلي که نه 99 انټر کوم اخلي به اخلي ځکه چې په مینس کې دی خو یو دا به اخلي دا به نه اخلي کلیر زه وایم زما کرسر چې هر ځای کې ولاړي زه دا کینسل کړم زما پوینټر هر ځای کې ولاړي زه غواړم چې کوم ځای کې ډیټا ویلیډیشن لګېدلی وي ډایرکټ هغې ته ځان ورسوه خو دلته تاسو به بیا دې ځای کې ودرېږئ ځکه چې مونږ شیټ هلته ته دغه خبره ده ښه د سرچینګ زه دلته ولاړ یم زه ورته یم چې کوم ځای باندې اوس دلته مونږ لیکلی دی یو ټیک شو او دې ځای کې مې لیکلی دی سل هسې ستاسو د دغه دپاره چې پوه شي پرې زه یم چې په کوم ځای ویلیډیشن لګېدلی بس هغه ځای ته څه کړه
ډیټا ویلیډیشن دا وګوره هغه سلیکټ په کار چې دای سلیکټ کړي مو هوته نه دی وی چې دا راته سرچ کړئ یا مثلا سلیکټ ها select object select pen you will be do صحیح شو کنه select object select pen اوکے جی چې دا دغه object یار دا زموږ objects نه دي څه دا سره نو چې وی کنه علي ته د چیرې سره ته select کا simple object یا ګوره زرا شمه زه تم چیرې select pen د دې باره کې تمنګ ته انفارمیشن راکړه چې دا څه شی دی کاری کنه تاسو غواړئ چې آیا دا شو کول نه غواړئ دلته کلیک کا بیا به دې نه شو کیږي او شو کول غواړئ نو ما وی چیرې دا select کې کنه select کې وغیرہ وغیرہ اوکے جی okay you come to the important topic and important topic is clipboard راځم یو نیو والما ها clipboard او دې کې paste special find and replace دا ویډیو ز سٹاپ کوم ها